نو تخت چې الته حاضر شو بلقیس را روانه اوس د مسلمانېدو دپاره. نو سلیمان علیه السلام وفرمیل چې دا خو هوښیاره ده، خو زه دا هوښیارتوب په خپلو سترګو باندې لیدل غواړم. نو دې دا تخت بدل کړي، دا کوم تخت چې تاسو راوړو ګورو چې دا پیژني که نه پیژني، او ګورو چې دا زما د حکومت نه متاثر کېږي که نه، او د هغې د وجې دا ایمان راوړي او که نه راوړي. نو هغه شانتې وکړه. اما تحت سلیمان علیه السلام هغې وله بدل کړو. کله چې بلقیس راله نو سلیمان علیه السلام هغه خواله چې راتله نو هلته ورته مخې ته هغه تخت دلی و. نو تپوس ترې وشو اهکذا عرشو کې، ایا ستا هغه تخت دغه شانتې و؟ هغې او دا خو بلکل د هغې په شانتې دی. نو سلیمان علیه السلام او هغې سره چې کم خلک هغې مونږ ته مخکې نه پته و چې ته به دغه شانتې وې. الله جل شانه مونږ ته په وحي باندې ویلي چې دا به راځي او خپل ګردن به تاسو تږدي او خبره به تسلیموي. بیا سلیمان علیه السلام ډېره بهترینه بنګله جوړه کړې وه، ته یې ورننوځه چې هغه ورننوته. نو سلیمان علیه السلام د هغې تعمیر په داسې انداز سره کړی و چې هغه حیرانه شو. سلیمان علیه السلام بادشاهت لاندې اوبه وې، د پاسه نه شیشه وه، هغې خپلې پنسۍ راچوتې کړې، هغې وې که دا اوبو کې زه روان یم. سلیمان علیه السلام ورته وفرمیل نه، دا موږ داسې بنګله جوړه کړې انه صرح ممرد من قواریر، د پاسه مې شیشه لګولې، ته دوکه شوې د هغې په ریفریکشن او په ریفلیکشن باندې چې هغه د یو هر طرف ته شیشې لګېدلې وې او لاندې د اوبو هغه ریفریکشن او لاندې اوبه ښکارېدې، صفا شیشه وه. نو دې چې هغه حکمراني ولیده الله جل شانو ته وایي چې یا الله ما په ځان ظلم کړی، ټول عمر مې ستا نه علاوه د بل چا عبادت کړی دی، زه اوس ایمان راوړم او سلیمان علیه السلام مخې ته خپل سر ټیټوم او د هغې الله جل شانو د رضا دپاره کوم چې د مخلوقاتو داسې تربیت کوي څنګه چې زما وکړو، کوم ځای نه قصه را روانه کړې وه او دین اسلام ته خبر راورسولې، ایمان ته خبر راورسولې. ښه الله جل شانو فرمایي قال وی سلیمان علیه السلام نکرو بدل کړئ لها د دې بلقیس دپاره عرشها د هغې تخت ننظر زه ګورم اتهتدي ام تکون من الذین لا یهتدون، ګورم چې دا څومره هوښیاره ده. د دوو مقصدونو دپاره حضرت سلیمان علیه السلام دا تخت بدل کړی و او دا بنګلې ورته جوړه کړې وه. یو مقصد د سلیمان علیه السلام دا و چې ګورم چې دا هوښیاره څومره ده، د هغې هوښیارتوب یې معلومه او هغې د هوښیارتوب داسې مظاهره وکړه اوس په مخکې راشي. او دویم د سلیمان علیه السلام مقصد هغه دا و چې ګورم چې دا متاثره کېږي زما د حکومت نه که نه متاثره کېږي، حکومت نه متاثره شي بیا به ایمان راوړي او که هوښیار یم په دې خبر باندې به پوه شي چې څه څیز حق دی او څه څیز باطل دی، په دې به پوه شي. نو سلیمان علیه السلام وفرمیل ګورو که نه تماشه کوو چېرې دا سمې لارې ته راځي که نه راځي او پوهېږي که نه پوهېږي. فلما جاءت کله چې بلقیس راله قیله وویلې شو هغې ته اهکذا عرشکې، ایا دغه شانتې دی ستا هغه تخت؟ نو قالت هغې وي کانه هو، ګویا چې دا د هغې په شانتې دی. دا د هوښیارتوب غټه نښه وه. ښه دې ته زموږ په مذهب کې وایي توقف، اصطلاح د توقف، خصوصا د مفتیانو په اصطلاح کې چې کوم د افتاء باب دی، خلکو له فتوا ورکول، مسله حل کول، د دې په باب کې دې ته توقف وایي. دې ځای کې الله جل شانو هغه اصول د افتاء ته اشاره کړې ده. توقف دا مطلب دی چې کله په یو څیز باندې دلیل نه موجود، نو ته نشي ویلی چې دا فرض دی، واجب دی، مستحب دی، حرام دی، جایز دی، ناجایز دی. دلیل به موجود وي هله به خبره کوي. پوهېږئ په دې خبرو چې کله دلیل موجود وي نو ته دا ویلی چې دا جایز دی او ناجایز دی. کله چې دلیل موجود نه وي خو څه اشارات او قرائن موجود وي، صفا دلیل خو نه وي چا سره، خو څه اشارات موجود دي چې د هغې نه دا خبره ثابتېږي داسې، نو په هغه وخت کې بیا مفتیان حضرات وایي موږ لا څه نشو ویلی، فی الحال څه نشو ویلی، د توقف وایي. او دا دلته بلقیس په بهترین اندازونه هوښیاره وه که نه، اصول افتای نه ویلي، مفتي نه وه، بیا د مفتیانو پېښې کولې، انتهایي هوښیاره وه. سلیمان علیه السلام تپوس وکړو هکذا عرشو کې ستا هغه تخت دغه شانتې و، دی ورته نه دي ویلي چې دا ستا هغه تخت خو نه دی، نه چې سلیمان علیه السلام څنګه سوال کړی هغې هغه شان جواب ورکړی. هکذا عرشو کې ایا ستا هغه کم تخت چې و هغه داسې و، هغه ته کانه هو، د هغې په شان دی، داسې ورته نه وي چې هغه دی څه د هغې په شان دی. صرف قرائن یې ولیده، دلایل خو نه و، صرف د اشاراتو نه معلومه کړه، د هغه سټایل نه او سټرکچر نه معلومه کړه چې دا خو زما هغې په شان دی، خو داسې ونه وي چې دا زما هغه دی، د هغې په شان دی. دونه هوښیاره ښځه وه. د الله جل شانو هغه هوښیارتوب د دې بیانوي، دې نه پته لګي چې ښځې ناپوهه نه وي. ګورې ښه او کوم حدیث مبارک هغه چې خلک وایي چې نبي علیه السلام فرمایي هن ناقصات عقل و دین، د دې دین هم ناقص دی او دې عقل هم ناقص دی. هغه حدیث دې ځای پورې نه دی، لږ مخکې پسې لاړ شه اوس به ته پته ولګي. نبي علیه السلام وفرمایل هن ناقصات عقل و دین، دا ناقصات العقل دي او ناقصات الدین هم دي، دین هم کم دی او عقل هم کمزوری دی، مطلب دا کمزوري دي، بېوقوفه نه دي، کمزوري. اخو وګوره حدیث اذهب للب الرجل الحازم من احداهن، دا دونه خطرناک مخلوق دی چې ډېرو هوښیاران یې تباه کړي دي. کوم خلک چې هوښیاران دوکه کوي هغه بېوقوفه وي. دغه د حدیث ټوکړه ده، خو موږ صرف دونه یې زده کړی دی چې نبي علیه السلام فرمایي چې هن ناقصات عقل و دین، د دې عقل هم ناقص دی او د دې دین هم ناقص دی. اخوا د حدیث ټوکړه موږ چاته نه وایو، ډېر زیاتې هوښیاران یي زنانه. ښه تاسو وګورئ په کائنات کې کم انسان چې ترقي کړې ده هغه شاته یو زنانه موجودي چېرته. نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې وحي راله که نه، بخاري شریف کې روایت دی کیف بدء الوحي الى رسول الله صلی الله علیه وسلم، نبی علیه السلام باندې وحي راله او یرید نبی علیه السلام کور ته راغی، چا تسلي ورکړې وه؟ حضرت خدیجې ته تسلي نه ورکړې،
نبی علیہ السلام پیغمبر دی، خاتم النبیین دی، او تسلی څوک ورکوي؟ زنانه ورکوي. نه، نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي تا به الله نه ضایع کوي، ته خو د غریبانو مرسته کوې، د خپل رشته دارانو سره ښه سلوک کوې، چاته څه تکلیف وي د هغې نه تکلیف لر کوې، تا به الله نه ضایع کوي. راځه زما د طرز عالم دی، هغه خواله به لاړ شو، د هغه نه معلومات وکړو چې دا څوک ستا خواله راغلي وو. کله چې ورقه بن نوفل لاړه هغه ورته څه وي، دا خو هغه فرشته ده، کومه فرشته چې په حضرت موسی علیه السلام باندې راغلې وه، حضرت جبریل راغلی. دا مشوره د چا وه؟ د حضرت خدیجې وه رضی الله عنها. او د دین اسلام اکثر حصہ چې هغه موږ ته را رسېدلې ده د زنانو په باب کې، هغه حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها راغلی. زنانه ډېرې زیات هوښیارانې دي، ښه داسې نه وي. ګورې نه بلقیس ته بلقیس وایي مفتي نه ده، د مفتیانو مسلې کوي خلکو ته. نسوي کأنه هو، زما په خیال ده د هغې په شان دی. وأوتینا العلم من قبلها وكنا مسلمین. دا د سلیمان علیه السلام خبره ده، د هغه سره چې کوم خلک وأوتینا العلم من قبلها، چې مخکې نه مونږ ته دا پته وه چې دا به دا خبره کوي چې او دا زما هغې په شان دی، ځکه دا ډېره هوښیاره ده. الله جل شانه مونږ ته ویلي چې بلقیس هوښیاره ده. وكنا مسلمین، او مونږ دا خبره تسلیموو. وصدها ما كانت تعبد من دون الله انها كانت من قوم كافرين. دا الله جل شانه فرمایي چې دا بلقیس دا دینه مخکې کافر و، چونکې د سمې لارې نه الله جل شانه ساتلې وه. اوس دا سمې لارې ته روانه شوه. نو چې کله سلیمان علیه السلام بنګلې ته راننوته، سلیمان علیه السلام هغه ورته وفرمیل چې راځه ادخلي الصرح. ګور دې ادخلي الصرح بنګلې ته داخله شه، په دې کې یو ډېر لوی سبق دی، یو ډېر لوی ادب ښیي الله جل شانه چې سلیمان علیه السلام دې ته وایي چې راننوځه بنګلې ته، دا په خپله نه ده ننوتې، مطلب دا بغیر اجازته کارونه نه دي کړي. ونه هوښیاره ادخلي الصرح. سلیمان علیه السلام ورته وفرمیل چې راځه بنګلې ته راننه. عجیبه بلډینګ جوړ کړی، داسې عجیبه لومبی شیشه چې چا ایجاد کړی سلیمان علیه السلام، لومبی شیشه حضرت سلیمان علیه السلام، لومبی صابون چې چا ایجاد کړی دا سلیمان علیه السلام، لومبی په کاغذ باندې لیکل حضرت یوسف علیه السلام کړو. دا یو لوی تاریخ دی. صحیح ده. خیر هغې طرف ته نه ځو. خبره دونه ده چې الله جل شانه فرمایي چې دې سلیمان علیه السلام چې راننوځل. سلیمان علیه السلام بنګلې نقشه داسې وه چې ګیر چاپېره کوم ټایل لګولی وو، ګیر چاپېره چې کومه شیشه لګولې هغه ریفلیکټډ وه، یو څیز به پکې ښکارېدو. او لاندې چې په ځمکه باندې کوم فرش اچولی و سلیمان علیه السلام هغه د شیشې وه، هغه شیشې چې ریفلیکشن پکې کېږي، څیز پکې لاندې ښکاري، هغه شیشه وه. او لاندې ته داسې تیز اوبه حضرت سلیمان علیه السلام روانې کړې وې، صرف لښتي نه وو، نه زموږ همغه ته چې نیر بېږي داسې وړوکی نیر، نه حسبته لجة، داسې وه فی بحر اللجي، کوم څیز چې چپې وي داسې چینې پکې لاندې جاري کړې وي چې هغې چپې والي. سلیمان امام رازي رحمت الله علیه ذکر کړي دي سلیمان علیه السلام په هغې کې قسم قسم میان پرېښو، نو دې ته پته ونه لګېده چې څنګه ورننوته. سلیمان علیه السلام دا نقشه دې دپاره جوړه کړې وه چې دوه خبرې په بلقیس کې هغه مشهورې وي. هغه دا چې د بلقیس د دې پلار هغه د انسانانو نه و، خو مور هغې د جناتو نه وه، مور یې د جناتو وه او پلار هغې د انسانانو. نو دې باره کې دا خبره مشهوره وه چې دې خپې د پیریانو په شان دي، یعنې څنګه چې د خر خپې ګول را تاو شوي دغه شان د دې هغه دي، خو دې به خپې خپلې پټې ساتلې د هغې د وجې چاته پته نه لګېده. او دویم وایي دا چونکې د جنیي د یو پیرۍ اولاد دی، نو دې په خپو باندې اخته ډېر زیات دي. او بعض روایاتو کې راځي سلیمان علیه السلام چونکې دا ډېره لویه بادشاه وه او الله جل شانو په حکم باندې سلیمان علیه السلام ته حکم شوی چې یاره ته به د دې سره نکاح کړې. نو سلیمان علیه السلام مخکې نه لیده چې ګورم چې دې ته خپې او دا پنډۍ ټیک دي که نه، اخته پې ډېر دي، ځکه زنانو سره ډېر وېښته خوند نه کوي، ځکه شریعت اجازت ورکړې که داسې سوی وېښته په جسم باندې راښه دي دا به لر کوي.